الموت حذر حاضر شخ اختو کی من حاضر وایو یعقوب علیہ السلام تم مرگ مرگ حاضر شنو مرگ نمخ کی ازن کدن وی داغی سختی کنا تدریجا سیوا کی سړی ته پته ولګی چې اوس کومه ده یوسین د روح اوزی نو دغه وخت کې کوم معاملات وي وروسته به د وصیت متعلق خبر راشي ایا څه خبري نو دی هغه پسماندګانو ته کوي دي ته وصیت وي جاهلیت کې دا مشهور و یهودیت نصرانیت او اسلام کې خو جوړه سم ده دي احکامات قران کې ګوره بیا حدیثو کې ګوره مرګ وته حاضر شي مرگ حسنگا حضر شو معنی اصل کی حضر اون کی خواه اللہ آدھے دا نسبت دا ادنا ملابسط ندے مرگ دا حالت نوم دے داو تا حاضر شو دیدتا حضرت معنی وکلکو تالے ندر جی میراش نوم بیدتا وکلکو دن حضرت معنی گڑا وڑا شوی دا فانتا حدیث کیوی لا صلاة بی حضرت تعا حضرت سمانا دا دا خو اسم دی هلته پې بې داخله کړې ده حضرت دا هغې نه ماضي سیغه راغلې ده حضرت معنی ده حاضرېدل دې معنی لغوي ده لا صلاته به حضرت طعام چې طعام صاحب حضرت شوی دی نو بیا موز نشته دی دلته طعام پروت دی او ته بیا ورکې موز کومه نه وي اول دا خوراک وخوره هغې نه وروسته موز کوه ځکه موز کې اصل شی خشوع ده عمق کی مونږ ته تعبیر په احسان سره وکړو نو ارغه شی چې تا په مونږ کې مشغوله کوي د دغه احسان نه نه دا مخ کې وکړه هغه نه وروسته مونږ کوه خیر دې کو جمع دنه لړا جمع څومره ضروری ده خدا دا هغه نه ډیر ضروری دی نو تو عام حاضر دې ته مونږ ته ولاړې طبیعت به ټوله خوای وي او دا تو عام خو وروسته مونږ کوه دې ته حضرت وي تو عام سے حضرت شو نو معنی ته حدیث کی مخدره نو دی وی جی حضرت فلان بار بار دا وایو بس عادت سوق پری نه دا خپل پری دی نه پری دی بیا مو حضرت فلان نو کو آقا فلان حضرت وی معنی حاضر وی خو صحیح دی بیا خو دروغ نشته دی خو چا غائب دی ته حضرت فلان نو دروغ خو دی کم از کم گناه دا ده دروغ دی وی آقا غائب دی ته حضرت ته حاضر شوی دی نو ولې دروغ وای ابن قیم رحم الله ډیر خسته وضاحت کړی دی مسائل او دا راینا چې پرون تیر شو کنه دغه مناسبت سره دا یو عالم دی موجم د مناهی اللفظیه وته وای معنی هغه الفاظ چې دا غینه من راغلی دا غی د استعمال نه نو پاره کې یو دا لفظ د حضرت راوړې او تفصیل دا غي په دې طریقه کړې چې دا ځکه ممنوع ده چې یو خو تاته د معنا پته نشته ده معنا د دې حاضرې دل دی او سړی غایب وي ته دا حاضر ده به د دې بنیاد ذکر کړې په دې طریقه باندې چې دا د متصوفو او عقیده دا ده چې هغه وي زو مشر او شیخ دا مرشی کنه نو جوسه لاندې زمکه کی خو هغه روح د حاضر دی د مورید سره نو دا د هغه اصطلاح و ابن قیم رحم الله واضحه کړی ده چې دا د هغه اصطلاح ده چې هغه وی حضرت شیخ مان د شیخ روح حاضر دی اگر چې جوسه پال ته په قبر کې پراته راغی ناغي په دې مناسبت د خپل مشر ذکر بکاو حضرت لفظ به وسر دا عقیده خلکو کې خورا کړی و نو دا لوی گناہ دا اصل کې عقیده د شرک ده چې هغه وی روح حاضر ده دا په خوا په دې علاقو کې به وکړي چې مړي
وہ ماخام پر دا روح رازی وہ ماخام پکار دا ٹول پدی باندے بنا ہو دا ٹول بدعات دے تصوف نہ راو دی لکھ وی روح رازی پ بلے ناس تخ رستو بداغی متعلق قران او فرمی جی روح چ تلا قران چاوی قران نو قرآن چھڑے نہ خبر ہو قران سر ارچا پخپل واس باندے ظلم کرے قران وی روح نشی رات لے دا محبوس شو ما سیوا دا بازی ارواحونو چا غیم پریغی دی جنت کے او دیوین رازی پا بلے ناستی کلوی قبر خواہ کے دا قبوریت دیو جن عام شو چی دی دا عقیدہ وان چی دا روح متعلق چی پیر سے روح دی قبر سر خواہ کے ناستی نو چی مورید لڑشی نو روح و سر امداد کی دا قبر پرستین دا دیو جن سیوا شورا الگ جو قبول عظیم دی وجہ نزی دا ټول د دې بنیاد دی څومره غلط کارو چې ګوري ابن قیم ولی حضرت وایخ په دې مناسبت انت فقها ویلی چې من قال ان ارواح المشایخ حاضره سوک چې دا عقیده ساتي چې دا د مشایخو ارواح حاضر دي د مورید په خوا کې نو دا سړی کافر کیږي په دې عقیده که حاضر ناظر صفت خدا الله دی تو ہم کنتم شہداء تازو حاضر ہوئے کہ اللہ حاضر ہو از حضر یعقوب الموت نو دا پا دغا عقیدہ مانے چاہے کہ بیاقو یقینی کفر دیخ او کمونگوی پا دغا عقیدہ نوے نو رائنا دلان دیم داخل دیخ او چا رائنا دلان دیم داخل نیو کم از کم دروغ خودی ہوئے خوا چا غائب دیو تو اینا دا حاضر دیخ کوئی نو نیجی دا خود عدب دو جوئے علیک ادب په غلطه طریقه کې هغه بازی کنزل کوي ته ولې علیک کنزل کوي چې دا د مینې نه کوم ښه دا خو هغه شی شکه نه نو دا هر مولا و می په خلط شي شورو د حضرت فلان او حضرت فلان علیک د دې بنیاد ته وګوره د دې بنیاد څه شی دی اذ قال لبنی ما تعبدون من بعدی دا وصیت په دې طریقه کوي دا اوس وصیت خاصه د یعقوب علیہ السلام په دې مناسبت راو کله چې او فرمایل یعقوب علیہ السلام خپل بچو ته د چا عبادت بکا ہے زما د مرګ نه رستو من بعدی معنی من بعدی موتی دیو ته جواب کیوه نعبدو الہک و الہ آبائک ابراهیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحد دے دا دین ملت حاصل ذکر کر دا دے زین گورا رستو با خاص کر مکی سورتوں کے تدا واضح کی چھے دا ادیان و خلاصہ توحید دے دا ٹول و ادیان اتفاقی مسئلہ دا دا ٹول و ادیان چھے توحید پا کم دین کھنی اگر دین نہ دے دا خدا سے عظیم مسئلہ دا نو دے وچنے دا رو رہا چھے خلاصے دا دا نعبدو الہ کا پا دے اگر وسیعتم کرو عبادت بکو استا دا معبود او دا معبود دا مشران استا آبا اب نکتم اب وی حدیث کی راضی چې عام چې دا سن و رج سن و ابی یې دی دا خو نیکه ونه ده او پلار او ترور یې دا ټولې ته څانګې دي که نه نو تره ته هم اب وایي په دې مانا دی کې مجاز نشته دا مشترک دی عبدالله ابن عباس سره امام دارمی سره نقل کړي بعضو بعض شورو کو چې اب خو بس دغه اب سلبي دی نه هغه ته دا آیتونه ولوستل چې د دې سمانه شولا اب لفظ مشترک دے اب ابن وغیرہ ٹول پدی باپ کی دی اور اسماعیل علیہ السلام میں اول رول جو گرے تر دن پلار دیا دے زکا اول رول تاسو باغی خور کڑو نو دا اسماعیل پدی مناسبت اول رول بلدہ چھ دا وہ مشر دا اسحاق علیہ السلام نے مشر دے مولا خو عرض ہے کہ بس چنجنی چنجی گوری کنا نو کې دې شو د زنه صدلالو کې چې پاتو لګې دلا
چې نعوذ بالله معبودان دوه دي ځکه چې دلته نحوه کې ویلي چې عطف تقاضا د مغایرت کوي نو نعبد الهک دا ځان لشو و اله آبائک ځان لشو نو انما نحوه محوه دلته نه چلیږي اله واحد یو معبود دی د ټول یو معبود دا مسئله د توحید داسې واضحه کړه او نحن له مسلمون دی وته وې مونږ به ټول د دې الله د حکم تابع یو مان استاذو مشرانو دا خبره کړې چې کوم ابراهیم علیه السلام کړې په کوم باندې مونږ ته حکم دی دا استاذو مشرانو کړې وا چې وروسته راځي دولس بچي مولا به څوک غلي کی پرون مونږ دغه تعریف وکړو چې مولا آباشد کې چوپ نه باشد مولا خو یې دې ته چا غلي کیږي خو نه کنه دوی بس خبر اخلاص ده خا چا غي په دغه دین وو مونږ دا غي نو سیو دا غي د عمل د وجه مونږ بچ کیږو دا مسله به وروسته قران دام ذکر کړي چې آیا زوین و سې کړ و سې وغیرہ د مشرانو د وژنه بچ کې دی شو کو نشي بچ کې دی کو سوی مونږ آل رسول یو سو کوی د بابا نو سی مونږ سیم بخلی شو یو دا عقیده به تر سوزی کر کې د دې وضاحت بو کې نو الله او ته جواب کې جننه دا خبره دی خطا نه چې ته آل رسول ایام یا سه به د فلان کی بابا نو سه نو ته بچي او ته جنتی دا ته چا ویلې تلک امت قد خلت دغوا یو ډلا امت نو مراد ته امت الانبیاء دی ډلا ته په معنی د ډلې شي امت کو امت رعیت ته موي امت النبی عادت امت په معنی د ډلې شي د انبیاء ډلې ته موي نو دغوا یا وردلا قد خلت په تحقیق چې مخکې نه تیره شوې ده لها ما کسبت ولکم ما کسبتم د هغې دپاره هغه عملونه وو چې هغې کړي وو ستاسو دپاره هغه عملونه دي چې تاسو کړي دي تا سره ستا عمل مل دی او هغه سره د هغه عمل دی ستا د هغه د عمل سره څه کار دی جانب مخالف هم داری ستا د عمل سره د هغه کار نشته دی اولا تسالون عما كانوا يعملون اکتفاء نه بل جانب حذف کړی تپوس منشي کې دې سا سنا دا غمل نو چې دی کول او دا غینه به تپوس نشي کې دې دا غمل نو چې تاسو کول دا جانب مخالف دغه سره هر سړي سره د خپل عمل مناسبت باندې به حساب کتاب کیږي او د بل په عمل نه راځي پښتو کې ته متل جوړ کړي چې خپل عمل د لارې مل بل عمل سره ستاسو کار دی دا مسله چې دا سی واضح کړه کنه دا بیا زجر وروړي دی جلسې شروع کړلې زه په زه شاله کړه دې خلکو خلاف کو دي خو زموږ دین ختم کړ بالکل نو وقال د دې اسلام او د مسلمانانو خلاف کې دا جلسه جوړ کړو خو یاره ګم دا یو سور وسی دی بیا غلی شي ځکه اخلاص خو پکې نه کړه کوم عمل چې د الله د پاره هغه کې اخلاص وي هغه دایمن دی او چې کوم شیطان د پاره هغه لږ ساتي بیا سړی ستړي شي پریږي دی نو دې دا جلسه جلسونه شروع کړل وقالو او یکونو هودن او نسوارا دا بیا په هغه طریقه تقسیم کړئ کوم مخکې تیر شو معنی وی دا یهودیان خپلو کشرانو ته یا عام دعوت کې چې یهودیان شه نو ته ته دو هدایت به عمومه بل دین کې هدایت نشته لري او نسوارا وی خپلو خلکو ته یا عام دعوت چلی چې کونو نسوارا ته ته دو شین نسوارانو هدایت به عمومه دا تعصب هم کتیر شه بار بار دا غیږي دلته هم په هغه طریقه دوه جملې جوړې کړې
نو دوارو تا یو جواب آتم دوارو تا یو جواب تیر شو قل بل ملت ابراهیم حنیفا وما کان من المشرکین مخکې خبر اخلاص شو چې دین د ابراهیم علیه السلام اصل دین دی تو تو بل ملت معنی نتبعو مونږه تابعداری کوو د دین د ابراهیم علیه السلام داغه ولیکه دی دا دو صفات پکی دی کستا پای که دو صفات دی خدا غیب تابعداری بوکو خواه حنیفا و ما انا من المشرکین نو دا حنیف حنف او دین حنیف دا بس بیا مشهور شد دا دیو علم جوړ شو دین ابراهیمی ته دین حنیف دی نو دی که معنا وا دنی غوالی سره د نفی د صفت قبیحه چې یو شی دی تو دا نیغ دی او بالکل کوږ نه دی نو چې دا دواړه صفات پکې راشي هله به ورته حنیف وي اثبات سره د نفی نه نو دغې معنا ته اشاره وکړو ورپسې راوړو وما کان من المشرکین وروسته سوره عمران کې به مو وي اووه شپېته کې اته بیا حدیث هم ذکر کو ابن قیم وی بعض نور وی دی معنی ته اشاره کی چې المقبل الی الله والمعرض عمن سوى الله دا دواړه معنی پکې راوړي دی ته حنیف حاصل معنی موږ کله کو په توحید انو د مشرکان او تعریض پکې راغی چې وانتم المشرکون تاسو مشرکان یا تاسو شرک کوئ نو دیوی کونو هودن قالو نو گورا دا اسلام عظمت شان تو گورا او دا مبتدئینو مقابلہ اللہ وی ما تے پریدا زفوش او دے پوشا نو زکا اللہ وی قولو تازو دا سی ہوئے حال تبیدتی ملا لگیا دے دا غا مقابلہ کی دا اللہ قول دے آغیوی کونو هودن اللہ فرمائی قولو آمنا باللہ معنی صحیح دین دار دے داغی مقابلہ کی رو بدی کار نہیں کیتی یہودی شو بس نجات تیو منتو یا پا دین تا نصرانیت بائن روان شو نجات تیو منتو نا راش حقیقت دا ایمان از دا کیا تاسو آیا دا دی پا مقابلہ کی چھ مونگا ایمان راوڑے پا لا باندے و پا آگے چھ نازل شوے دے مونگتا اگر صورت ابتدا کی کسی گو آغا سزل تمروڑی دیتا ہوئی اگر ایمان تفصیلی عام کتابنا وما انزل الى ابراہیما و اسماعیلا و اسحاقا دیتا ہوئی تخصیص بعد التامین وضاحت آغا انچی ورکلشو ابراہیم علیہ السلام تا او اسماعیل علیہ السلام تا و اسحاق علیہ السلام تا و یعقوب علیہ السلام تا والاسبات او د دې په اولاد کې چې کوم انبیاء وو د تو معنا دغه کې بیا مزید تخصیص اسبات نه وما اوتی موسی و عیسی او هغه چې ورکړل شو موسی علیه السلام ته او عیسی علیه السلام ته بیا تعمیم ګوره دا مسله داسې واضحه کوي چې تعصب د نو باسي او د هغه په تعصب رد راشي او هغه چې ورکړل شو نورو انبیاءو ته د طرف د رب د دینه لا نفرق بین احد منهم دا مسله په سوره نساء کې بیا راوړي مزید تفصیل سره هغه قولو د لاندې نه وایي د خلکو ته چې موږ فرق نه کوو په ایمان راوړلو کې په منځ د یو تن کې د دینه زموږ داسې ښایسته ایمان دی تعصب نه پاک ڈالا بازے تا مذہب دائی زونہ نیچ لی دلتا او نحنو لہو مسلمون گورا مسئلہ بیار ہوگی دا پرگ دین خواہ چھے اسلام سمر عظیم دین دے او اسلام ستوی دے دیتا پکیو خود لو مونگا یود دی اللہ دا احکام و تابع دا دین دے دیتا وی دین اسلام
دا هغه دین دی چې د دې په سبب نجات راځي، کامیابی په دې کې ده. نو اوس وی ایمان خو دې وته وښودلو کنه، ورته وایه راشه مړه داسې ایمان راوړه، مونږ په دې ایمان باندې رنګ شوي یو، زمونږ تزکیه په دې ایمان شوې ده، نو مونږ کې تعصب نشته دی او نه پکې بخل کوو. دا ایمان تروڑا زانے چار سنم دیکھے دا خان دا ایمان منگزان پورے نوے خاص کرے راشا تیم روڑ دیتا دعوت امور چلو خان دا غا وسعت نظری دے اسلام گورا نو فا این آمنو بمثل ما آمنتم بھی دا بیا قول دا اللہ دے سوک داو نہیں چھو مرد دا پلان کیوے لیے خان نہ دا اللہ فرمائی دی او آغا زڑا مسئلہ چی کم ابتدا کی تیرہ شولا آلت میں تیولو دا آغا آیت دی چی راش منا دے صحابی غن ایمان روڑا دیتوی معیار معیار پا ایمان کے دے صحابہ مقرر کرل نو آلتا کی منافقانو تو ویلی و دلتے یہودیانو نسواراو تو ویلی دا دری والا ذکر کئی مشرکان نوئی ذکر مشرک سڑی خدا نوئی چی ما ایمان راوڑ دینا و منافق ویزا مومنی ما یہودی ویزا مومنی ما او عیسائی ویزا مومنی ما ناغی توی پا دق ایمان کار نکی کی دس ایمان روڑن پا کار دیخ دیکھ حکمت دا دیخ مشرکان تا نوئی چی دیو گند ایمان روڑ ناغی توی ایمان روڑا دا خودی ایمان گڑ وڈ کر دے پا دی وجہ وضاحت تا احتیاج لری دیکھ حکمت دعو بعضی پا دی نپوی خمق لی وجی مشرکان تو دعوت کی دا سیولی نپوی یعنی کالتا تو ضرورت دیکھا دا خو پا دبانی ایمان گرد ورد شوی دے نو تعین تو ضرورت دیکھا نو فا این آمنو بمثل ما آمنتم بھی فقد احتدو آقا غیویلو تحت دو کنم اللہ داغی جواب کو چنا آلتا ہدایت نشترے فقد احتدو ہدایت پا دے کے دے خدا مثل کی یو اشکالو نو کاغذار دی یادی خو آلتا اشکال من ختم کر اگو آلتا دیگیر دل تو بیان سے یاد کیا مثل معنی آلتا من ذکر کر لے نو دوتا اشکال دا دے فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ ایمان بالغیب کی میتویلو چھتا ایمان سے لکے بیر آخلا لکنا نو دینا مراد مؤمن بھی وی نو بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ نو دینا خو دا اشکال دا سی جوڑ شو چی خواہ دا مومن بیہی مثل ہو مشتے دا مشکل جوڑ شو نو مومن بیہی خو اللہ دا ناخو ابتدا کیوں دا اللہ مثل نشتہ لے مومن بیہی قرآن دے نو دا قرآن خو مثل نشتہ لے کنا مومن بیہی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے ابن عبیل عزر ملاوی شرع عقیدہ کی چی زمان پا دی دین کے دین اسلامی کے توحید یو قسم یو نوع بلا سیوا شوئے دا آغا صدا توحید المرسل پخوانو عدیانو کی صرف توحید المرسل وہ دلتے وصرا توحید مرسلم سیوا کو چی دا نبی پا دی اومد کی ایک یو دے بل شریک دے دم نیشتا لیا بل نبی دلتا نرازی ہے پا دی امت کی دا قید بوسا لگیا دا مسئلہ آقا کردی دا نو چھ خلق ہو رہا دا دا دی سنگا مسئلہ اکڑا رہا آلکہ دا خواقی ویلے خطو کتاب نکو رہا دی امت کی توحید سدے توحید المرسل و توحید المرسل توحید المرسل خطول آدیان ہو کیا خوالتا نور انبیاء مرات لل دلتا بل نبی نیشتا دا ہم دا غیو نبی رہا دین اسلام کی مسلمانان دا پارا صرف یو نبی دے ابتداءن و انتہاءن کوئی سال علیہ السلام راضی ہے پا شکل دا نبوت خون راضی ہے پا شکل دا امتی راضی دا متبع
مستوی حاکمن بالکتاب والسنه چرازی پدی کتاب او پدی سنت باندې با فیصله کوي و یو الله با ذکر کی دا وز پسی صورت کی راضی چې الله وتا کتاب او سنت خود لے دے حاکم جدل ته وے کنا دیا غتم خود لے دے نو دی توی توحید المرسل نو دی امت کے بل نبی نشتا دے نو سنگوی بی مثل ما آمنتم بھی دا یو مشکل پکے جوڑ شخ خموگوی بی مثل آل تک یو معنی دا ذکر کنا معنی عین و شے مثل و شے عین و شے لکا عربوی مثل کو لا یبخل ستاغوندی سڑی چی بخل خو نکی کنا نو سمعنی شولا معنی انت لا تبخل دیتوی عین الشیخ معنی اس بیا ظاہر شو لخ پس کو چلی دی ایمان روڑو پا آگے چی تاسو پی ایمان روڑے دی معنی بزدا کرے نو فقد اهتدوا یا ما آمنتم نمراد ایمان دے معنی فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ ایمانِكُمْ ما آمنتم بھی ایمان دے صحابہ دے فقد اهتدوا پس یقیناً دی ہدایت من نو دین باسل کے دغه معنی ہے حالتا میں تویل دلتے احتمالات دی کنا نو چھ دا معنی واخلی علب دا داری معنی تائید کیوں میں عیار بوئی کنی حالتا قطیر شوئے دے معیار معنی بدا گئی فَإِنْ آمَنُوا پس کو چلے دی یہودیانو نسواراو ایمان نوڑو بمثل ما آمنتم بی پشانتا دا ایمان مستاسو معنی بمثل ایمانی کم ماو مزدریه شیخ نو فقد احتدو پس یقنن دی ہدایت موتا دا بالمقام شو چالت میں توضاحتو کو بس صرف ویش مارے ہو سرخ چوی جی دا نور دینون ہم دی خواہ او دیکھ ام ہدایت تے دام حق تھی وَإِنَّا لَا فَرْمَئِنِ فَإِنَا آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِهْتَدَوْا ہدایت صرف پا دے کرے بلکہ اس نیشتہ لے دلتا داغین لوگ نور واضح کر چانور منسوخ شوی دی خواہ وَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاق او کچھ ردید دین مخ اگر جاؤ کھنے دار سر نمانی نو پس بے شک ہم دادی پا دشمن ہے کہ تا سر ہم دشمنی کئی دین حق سر ہم دشمنی کئی دا دم رخل چھو سمون سر دشمنی کئی یہودیان او خاص کر نو سارا آگا وقت کم زور دیر ہو وہ سم زور دیر دیکھ نو دا بس کی گی اللہ وی اس نے کی گی فسا یک فی کہم اللہ سین تاکید دا پار دے پس خام خا کافی بشی اللہ پاکستا دا پارا دا دی دا طرفنا اگرچہ مخاطب کڑے پہ رسول دے ہو ہر واحد دے چہ سوک دا دی آقی دے حامل دے خیرے گا تیما دا آقی دا لازمونی سا دے چہر سوئی ہوئی دی دادا اللہ وعدہ رہ اللہ بتا سن رہ کافی کی گی دا دی دا طرفنا او دا اللہ نے اوریدن کیوں عالم دیو اٹل فیصلہ چھوٹا ہوئی گنا واضحا او اٹل فیصلہ ذکر کرلا چھ دین اسلام دا دین حق دے دے طرف تا دعوت چلوے دا نجات لارم دادا اچھ سوک دا نمانی دا دشمن دے دا ہا او چھ سوک دا دے حامل دے اللہ پاک بداغ دا پار کافی ہویا دا پا دی آیت که دا مزامین گورا وضاحت دا پارا علماء ہو او دیکھ اشارم وقت او واقعہ دا عثمان رضی اللہ عنہ ذکر کی چا عثمان رضی اللہ عنہ واقعہ تو دار سر مشہور ہے چا کور کے بنکڑو او باری نپری خود چا بلکار تا نپری خود بس تلاوت کا ہوتا آغا سن قرآن سر ڈیر امینہ وقت نو بس قرآن آغیل وستو ابتدانہ تر انتہا پورے چھ با ختم شو نو بیا بے شروع گو چھ بیا با ختم شو بیا بے شروع گو دغا کارو داغا
دا آخری ذل باندی چی ختم کو او بیا در سر شروع کو چی دیز ترو رسید کنا فسیک فی کهم اللہ بسا ظالمان راغ لو او گزار پیو کو اغوینیم پا دغزی باندی تویش ہو لی اغا مصحف وسو موجود دی و افسوس تا دی چی دا قیمتی شی اغم دا دغی خلکو سر دی اما بی قبضہ کرے دومره قیمتی نسخہ چاہی تو کتاب الاصل راغوی نے پتے سے تویش ولی حدیثین دا حدیث چروڑی یا مفسرین روڑ دے دا پارے روڑی چا اللہ پاک اشارہ اکرلا چا دا ظالمان بدا ظلم کئی خوزب کافی شمخ لیکن آگئی ہو ناشنا رائے دے مقام کی اختیار کرے وا روس تو سورہ مائدہ کی برائے شیخہ دا واحد شخصیت تے سمرہ زور ہوا سرا ویٹو پاور ٹھولے دنیا تھی یری دلا یہ سو کسان راغل مصر نہ مسجد میں قبضہ کو مدینہ کے بلوا جوڑا کرلا بلخو سو مخالف نشتے علی رضی اللہ عنہ وہ تو بس جیتا امر کا کہ دیس رب سکو خا معاویہ رضی اللہ عنہ خالتا شام کیو آتا نے سوال جواب رو لے گئے چھے لکھ کر درو لے گم دوے نا زد مرشم خدا نگو عرم چھے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا مسجد کی زد اول اوین توے کم خدا مسلمان دنیا قلق دی چھے لکھ کر راجو پا دی را کی دی نو بیا خوبا کی خوفت نمالیو نیگی کم وی خیر دے زد مرشم خود چھے دام بڑی شیخ او دا در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا حرم کی ناحق اوین توے نشیخ دا دا غشان ہو فسیق فی کہوں اللہ روس تو تاریخ بر آگے خلق سر اللہ سو نیست و نابود کرل آر یوی پدا سی مرگ ملک چھتا بل دا پارا سبق جو شخ نو دے اشارہ اکرا دیتا چھتا فسیق فی کہوں اللہ گوری عام دیا آر اگر سڑے چھتا اللہ دا پارا زان قربانی او دا سی خیستا ایمانی پا دیر ٹیم گولار دے خلق چھو سر عرض کی اللہ بے کافی شیخ صبغت اللہ دام یو خاص رسم د نسوارا ہو نو دی وجہ نے دا ذکر دا اگی کے دا یو رواج ہو یا بیدا تو متویل شی کی یو رنگ بے جو کرو عمودی و تویخ چا معبودی ویلے دے نو کو بچے با پیدا شو اور کرا نو آغا آغی رنگ کی بے اول غوپا کن غسل بے اول پاگی ور کن اوی بے الان سوار نصرانیین اکو بل دین با سوکراغے او نصرانی کے دبا نو دی با اول پا دی اولام باو نجو پاگی بے غسل ور کن بے الان سوار نصرانیین تو اس الہ دیسا علیہ السلام پا دین باندش ہو دادی خلق ہم دخوا مشہور دکنا چھے دفلان کی پا دین رنگ دے و دفلان کی پا دعا رنگ دے دے اصل کے دے زین آغاز ترے دا اصلاح دا غیوہ دا استعمال نلے پکار چونکہ اللہ جواب کی انہوں کو داوئے چھے دین پا رنگ یا دا اسلام پا رنگ یا دا قرآن پا رنگ بانے رنگ دے انہوں بیا خیر دے خدا بل چاہتا نسبت کول دا خود نسوارا ہو پلارت لن دیخ نو پاگی ولم رنگ کئی تازو آئی تا چاہے رنگ دا اللہ رنگ دا اللہ سر خدا دین اسلام دے قرآن دے نو یو طرف تے ہوئی زما رنگ واخلا بلوی زما رنگ واخلا اس مونگ سوکو خوا نو اللہ بھی فرق کوا کھنا خوا تو فرق نیشے کوا لے خوا نیشے کوا راشا مونگ بیتو خوا ومن احسن من اللہ سبغتن سوک دے زیاد خستا دا اللہ نا پہ اعتبار دا رنگا دا اللہ رنگ پریک دے دا بل چا رنگ اخ لے تو دمرا فرق نہیں شکو لے ارنگ سا دے وی اگر رنگ دا دے چی ونحنو لہو عابدو معنی قولو آگا قولو دلان دے بشی دی تو آئے منگئی ہو تا دے اللہ خالص عبادت کون کی دی تر سبغت اللہ
إياك نعبد وإياك نستعين دي تصورات مستقيم وي أو دي تصبغة الله صبغة الله داد الله رانده دا د دین اسلام نوم هم شو د هغې په مقابله کې رول دی بیا بحثونه شروع کړل دی باوجود نه ټینګېږي مقابلې کوي نو قل سره اذا اصل کې دی اعلان براءت قرآنی طریقه داسې ده چې هغه آخر کې هم بیا قل یا ایها الکافرون په دغه مناسبت راوړی خبره دومره واضحه شولا چې هیڅ خفا پکې پاتې نه شولا لکه دلته چې څنګه بیان کړه او د دې باوجود هم یو سړی نه مني نو اعلان براءت وکه دا معنا ده بس تعلق سره بیا پرېږده خو د دې حالت نه بعد قل اتحاجوننا فی الله نو پته لو چې اختلاف هغې سره پسې کې په توحید کې دی اصل کې فی اللامانی فی توحید اللہ دی نور خو الله هغې منو یا فی اللامانی فی دین اللہ چا دین اسلام دی ته ورته ووایا آیا تاسو بحثونه کوئ موږ سره وسم د دینه بعد هم د الله په باره کې او حال دا دی چې هغه رب زمونږ هم دی او رب ستاسو هم دی بیا ولې جګړې کوئ رسو و توحید الربوبیہ خاص کر دے را روان صورت کے ذکر کیا نداب دن تدرول وجہ شیخ